ګرانو او خوګو کتونکو د شرشمو پټې ده د ګلونو نه ډک برجخ پروت ده د غره په لمنه کې د وچې شرشم دي او دا شرشم به یو دوه هفتې پس دانه شي بیا به یې ګاڼۍ ته وړي هلته نه به تې تیل وځي هغه تیل هغه سوچه تیل چې مونږ پې سرونه غوړو په سرونو کې بیا خشکي نه کېږي مونږ پکې سبزی پخوو مونږ پکې میان پخوو او هغه تیل چې د کولیسټرول نه پاک دي د دې نه به هم هغه وځي د دې د تنې نه کمبوری شي د دې تنې کمبوری شي او بیا چې کوم دی د هغې نه د بوسو په ځای استعمالیږي او د دې ویخونه مونډی چې دي هغه خشاک شي هغه خلک اور پې بلی نو بلا پیدې دي دې شرشمو وطن پې هم ښکلی دی ډېر زیات ښکلی دی هغه چا ټپه کړې ده چې په تورو غرونو په لوړو غرونو خدای مین دی په سرې واورې وروي ویښ کې ګلونه زما ملګری هم د سوات نه راروان دی سراج خان نو زه هغه اوس د شرشمو ګاڼۍ ته بوځم تاسو ته به هم ګاڼۍ وښیم او هغه ته به هم وښیم چې د شرشمو دا تیل څنګه وځي هلته کې سراج خان دار تیلو غنای دا د شړشم د تیلو نو د شړشم تیل خو چې کوم دی نو مونږ تور کې هم استعمالو اوس هم استعمالو د مخ کې نه استعمالو که نه او بلا خلک نور هم استعمالوي ښه نو څنګه دا خو به مخکې په غوانو چلېده که نه دا جی دا مخکې په غوانو چلېده بیا دا د بجلی سیستم تر غاړې ده که نه هغه خو لږ دغه سیستم و که نه هغه پخوانی سیستم و د زمیندار و زوړ سیستم اوس خو ساینس ترقي کړې ده رستره ده دغه کېږي که نه ستاسو مشرانو لکه چلولې ده زمونږ مشرانو د پخوا د غویانو ګاڼې په غویانو باندې د غویانو ګاڼې ما هم لیدلې وې مونږ په کلي کې وې سوات کې سوات کې وې مونږ به ولله شړشم وې وړو هغه ته به کل پاتې شو او تیل به یې مونږ راکړو خا خا مخکې داسې وایي اوس خو لکه چې چار چاپېره شړشم خلک کري نو لکه تاسو لیدل ته راځي زمونږ د دې علاقو شړشم چې کوم دی که نه دا بالکل پیور دي ښه د دې په نسبت د پنجاب د شړشمو که نه ښه د دې تیلو کوالټي هم ښه ده دغه ښه دی که نه تیل یې بالکل یک نمبر وي خوراک دپاره هم استعمالېږي سر دپاره تاسو نه لکه بیا دلته نه په جمع باندې خلک تیل اخلي او جی موږ سپلای کوو که نه دکاندارانو ته پېښور پورې مردان ته دي سوابه دې علاقو ته مونږ سب پېکې پېښور او مردان ته داسې او که نه لالا زمونږ کلي ته هم کله کله په کوڅو کې څوک راشي کوڅو کې څوک راشي منګوټي و سره وي د بونیر تیل مې راوړي دي دا هم هغه تیل دي جی موږ ته علاوه تیل ډېر مشهور دي او داسې بونیر دی علاقو سوات علاقې ته مې ټول ته سپلای کوو ګوره دا تیل دي که نه دی کې به چې کوم دی نو غونساخي او ګلګلې ګولې که نه او غونساخي او ګلګلې به دومره ډېرې خوږې وې که نه او دی کې به یې سبزی هم پخولې دی کې چې به یې اوږه واچوله تړکه به یې وکړه ټول چم کې به خوشبو شوه که نه نو مخکې دا خوراکونه خالص خوراکونه وه اوس چې کوم دی نو لالا په دې به سرونه هم غوړول
ما غاني لدري وخدا ماشين من اول بلد ما بجون كي اول خانو دا خدير خالص تيل لي او سراجا چي دا غاري رازونو منغلا بت دو بوتل تيل كي دي نوزان سر بووسي او چي زوي دي زير پنس عربو تا عربو تر وان انو مور تو لواي بولبولي غون ساخي ولا وكا ديك دا دير خسوغات تي دي غاري چي ال تكي وڑي كنا او بلا خبر دا چي دا کل ندي کل کل دا دين چي کم کلو زي نو دا چې لکه میخي لورکی لالا یو بورې کلب ته اومې سو بورې کلمو سې دل دا میخي لورکی سارو د پاره بالکل یک نمبر شه شړشم ګولانس پر دلیریو زمنګ کلی تراشا نو دی کې ساګونو مخلق کې ساګ شړشم او ساګ لکه د غندل او ساګ نه به په شملو کې پوخ کو کنه او غریب باندې سور مرچ کې او دوړو کنه او نوړه غي سر بډې را مزه کو او سارو لکه واخوم د واخو په توګو مې استعمالیږي ګډ وته خلق کې وسوته پکې واچي کنه پوندانی تیلو مو باسي ها جی پوندانی تیلو مو باسو جمعه دلته پوندانه نه کیږي پوندانه کی پنجاب نه راغله پنجاب نه راغله جمعه ما د تیلو باسو کونزلی بیمو باسو خدای کونزلو د جمعه جمعه تیل بیمو خدای جمعه تیلو مو سره سو تیل بیمو باسو سورج مکی چوي تا تیل چې کم دنو من کی سور من شړشمو کی سور تیل من شړشمو کی تقریبا 12 کیلو تیل کوي 12 کیلو او کل او 30 کیلو کل کوي نو دا یو کلو نیم پکې دغه شي او دا سنیم تقریبا درې مې سې درې مې سې تیل درې مې سې تیل ها ها تقریبا نو بس یارا دا خو چې کم دی نو دا خو دغه دی په ترکه دی دا سيزونه کنه او پسلونه ول پیدا کول غواړي او دا وړي وړي انډستری جوړول پکار دی کارخانه او دا زمنګ زمکه چې کم سيزونه کوي کنه ها لکه چې اګرو بیس انډستری وته وي کنه نو هغه انډستری چې زای په زای ولګي او دلته بجلیوم ډیر ده او بوم ډیر دي بلا سيزونه دي کنه نو دا په کار راوستل په کار دي ضرور جانه مونږ چې دا غړي راځو کنه که خیر او تیل او کله به مونږ دا به تاسو له دې چې نه تیار زان سره سوال نو بس پیغام شي کله او تیل چې دا تیل به زان سره چیک شو دا به زان سره وو چې ګلګلی او خري چې دا به مونږ د ځانې او تخپې ان شاء الله دا به زان سره وو صحیح شو کله باز ځای غبین مشورې باز ځای تنظیم مشورې مونږ ته دالې صرف تیل تیل مشورې دا به زمو یو تخپه تاسو زان سره وو بس صحیح شو سره خانه زو خام زو نه وخت کیږي ما سره وروټه اخره نه نه سبب به خیر به ملوي جانس پر لو دا باسین غاړي نیولې یا باسین خوم دغه روان دی کنه شړشم ګولانس پر دلی دی او زمون کلی تراشا نو راغله کنه زمون کلی بالکل زلاړو خا سلام علیکم ډوړی ډیره مهرباني جی ډیره مهرباني سلام علیکم اومنی کے ساتھ یو بی ایل اومنی अब कोई भी कीड़ा या मच्छर बचकर तो दिखाए कोने कोने में घस घस कर मिनट भर में कोबरा सुला दे इनको मौत की नींद कोबरा ट्वाइस एज़ फास्ट कीड़े मकोड़े लाल